بسم الله الرحمن الرحيم. سودی فیجانس او د رسل گروپ ڈسپلیسمنٹ لا دا لامنگ تا دا ہائی چے کچر تا یو ریڈیو اکٹیف انصر البا پارٹیکل دلا سور کی بیٹا پارٹیکل دلا سور کی پوزیٹران دلا سور کی یا یو الیکٹران واخلی نو دا دی طبیعت بسنگئی صحیح دا د ریڈیو اکٹیو ایلیمنٹ نیچر بسنگئی او د دبا پجدول کې نوې موقعیت شي دا نوې انصر چې ما سره لاس راغې د دبا په پیراډک ټیبل کې کم موقعیت دی نو دغه لامون سره د نوې انصر چې کم سره پیدا کیږي په دې کې ان دې کې دوه قسمه عناصر دي صحیح ده سوړي په جانس رسل ګروپ کې یو مونږ سره هغه اصلي عنصر دی پلرنې پیرنٹ ایلیمنٹ چې دی پیرنٹ ریڈیکٹ ایلیمنٹ دی نو پیرنٹ ریڈیکٹ ایلیمنٹ هغه اصلی عنصر هغه الفاظ ذرا د لاسه ورکوي بیٹا ذرا د لاسه ورکوي پازیټران د لاسه ورکوي یا الیکٹران یو اخلي الیکٹران چا نه اخلي نو دغه طبیعت به څنګه وي او په پیراډک ټیبل کې به دغه نوې پوزیشن صحیح نو هغه ایلیمنٹ چې هغه الیکٹران اخلي یا ورکوي صحیح ده ایسی چورته مې الیکٹران کیپچرنګ دی ته مونږ یو الیکٹران کیپچرنګ یا الفا پارٹیکل د لاسه ورکوي بیٹا پارٹیکل د لاسه ورکوي پازیټران د لاسه ورکوي یا الیکٹران کیپچرنګ هغې کیږي نو هغې عنصر ته هغه اصلي عنصر ته لومړنی عنصر ته هغې ته مونږ پیرنټ ایلیمنٹ یو هغې ته مونږ څه یو پیرنټ ایلیمنٹ یو نو کوم یو باندې چې تعامل مونږ ترسره کوو هغې ته مونږ پیرنټ ایلیمنٹ پیرن ایلیمنٹ باندې مثلا الفا پارٹیکل د دنوزی یا بیٹا پارٹیکل د دنوزی صحیح ده یا مثال په توګه الیکٹران پازیټران د دنوزی چیوزی پازیټران د دنوزی یا الیکٹران کیپچرنګ کیږي الیکٹران کیپچرنګ کیږي نو کم یو عنصر کې کم ریڈیکٹیو ایلیمنٹ چې کیږي هغه ته مونږ پیرنٹ یو او دې په نتیجه کې چې کم عنصر مونږ سره راشي نو هغه ته مونږ ڈاٹر ایلیمنٹ یو ڈاٹر ایلیمنٹ پر دې ته مونږ یو او د دې نیچر بد شي انده غلا مونږ ته صرف دا ښیي چې د ڈاٹر ایلیمنٹ نیچر بد شي او د مونږ سره پیراډکټ پیراڈک پوزیشن بدشي صحیح ده د دبا مونږ سره نوې پیراډک پوزیشن شي نو دغه لا مونږ ته دا ښیي چې پیرن ایلیمنٹ چې ډاټا ایلیمنٹ ته بدلیږي نو د ډاټا ایلیمنٹ نیچر بد شي او دغه نوې پیروتی موقعیت چې دا مونږ سره صحیح نو کوم چې هغه اصلي عنصر لومړنی عنصر وي چې هغه الفا بیټا ګیما رایز ورکوي پازیټران د لاسه ورکوي الیکټران کیپچرنګ کوي نو دغه عنصر ته مونږ پیرنټ ریډیکټیو ایلیمنٹ یو او دې په نتیجه کې چې کوم عنصر مونږ سره بیا په لاس راځي هغې ته مونږ ډاټر ایلیمنٹ یو او دې ته کله ناکله مونږ ډاټر پروډکټ هم یو کې چې مونږ سره یو نه زیات راکړي ډاټر پروډکټ دته مونږ ډاټر پروډکټ سم یو نو دا به مونږ دغه لا چې دا د سوډی فیجانس ان رسل لا چې ده دا به مونږ په مختلفو برخو باندې ویشو نو لومړی که چېرته الفا پارټیکل مونږ سره ایمیشن شي صحیح ده الفا پارټیکل هغه یو عنصر چې د لاسه ورکړي نو هغه کې به څه چینجز راځي مونږ ته دا معلومه ده چې الفا پارټیکل چې کله ده هغه یو عنصر د لاسه ورکوي نو په خپله الفا پارټیکل مونږ سره اصل کې دا د هیلیم اتوم هسته ده چې د ماس نمبر یې کتلوي نمبر یې څلور دی او هستوي چارج چې دی دا هغه دوه دی اتومي نمبر مثال په توګه دوه دی او چونکې مونږ یو چې د
هیلیوم هسته ده نو دواړه کاڼې د لاسه ورکړي نو مثبت دوه چارج لري او دا مونږه په ایچ ای دوه څلور باندې دا مونږ ریپرزینټ کوو کله مونږ مثبت دوه لیکو کله نه لیکو اکثر نه لیکل کیږي کله چې یو عنصر کله چې یو ریډیو اکټیو ایلیمنټ ما سره ریډیو اکټیو ایلیمنټ ما سره الفا پارټیکل آزاد کی کله چې ریډیو اکټیو ایلیمنټ الفا پارټیکل آزاد کی نو ډاټر ایلیمنټ چې دی دا هغه کتله د څلور واحده په اندازه را کمیږي ځکه موږ سره الفا پارټیکل دا هغه کتله څلور ده او دا هغه اتومي نمبر د دوه واحده په اندازه را کمیږي ځکه چې د الفا پارټیکل اتومي نمبر چې دی یا چارج چې دی هغه دوه دی دوه پروټان لري صحیح ده نو موږ سره الفا پارټیکل زیداغو دوه دی او اے داغ موږ سره څلور دی نو که موږ سره پیرنټ ریډیو اکټیو ایلیمنټ دا موږ سره پیرنټ نیوکلیای ده او دا موږ سره بدلیږي په ډاټر باندې ډاټر نیوکلیای باندې بدلیږي نو پیرنټ نیوکلیای چې ده پیرنټ نیوکلیس نو ډاټر نیوکلیای به ما سره زیډ چې دی ماینس دوه کیږي د مخکې زیډ او د اے وه او اے به چې ماینس فور کیږي د ډاټر نیوکلیای کله چې ما سره الپا پارټیکل چې کیږي ایمیټ کیږي کله یو اتوم یو ریډیو اکټیو ایلیمنټ هغه الپا پارټیکل د لاسه ورکي اتومي نمبر کې به یې د دوه واحده په اندازه کم وای راځي او هستی په چې ده هغه به څلور واحده په اندازه څه کیږي موږ سره کمیږي نو ما سره په جدول کې دوه ځایونو په شاته کیږي یعنی دوه جدول کې به پیریوډیک ټیبل کې به دوه خانې چې دي دا شاته کیږي مثال په توګه که موږ واخلو پولونیم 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 موږ سره 84 او 215 دی او صحیح ده 84 215 دی او دا که چېرته الفا پارټیکل د لاسه ورکړي صحیح ده الفا پارټیکل د لاسه ورکړي نو ما سره به داسې یو عنصر جوړیږي چې هغه 82 وي او 215 نه څلور رقم نه 211 پای دی او نو 82 د چا دی 82 د پی پی دی نو ګوره پی بی موږ سره په سوم ګروپ کې دی په څلور اے کې دی نو دا به په شپږم اے کې ځکه ګروپ څه کیږي منفي دوه کیږي نو شپږم نه ولاړ شي پنځم ته دا د یو خانه او پنځم نه ولاړ شي څلورم ته د دوه خانه دی ده نو شپږم اے نه ولاړ شي څلورم اے ته نو کله چې الفا پارټیکل ازادي کی الفا پارټیکل ازادي کی دا باید مونږ ماینس کو دي نو ماینس دوه څلور دا باید ماینس ځکه موږ سره د هیلیوم هسته چې ده هغه دوه پروټانه لري نو څلور اته پروټانو نه چې دوه پروټان زه لري کوم نو دوه اته به راشي او د هیلیوم هسته څلور واحده کتله لري څلور ایم یو نو 215 نه څلور لري کوم نو ما سره به راشي 211 دغه موږ سره بیلنسنګ څنګه کولی شو چې بیلنسنګ کو هم کیږي موږ سره نو ما سره اتومي نمبر چې دی زیډ چې دی ما سره دوه په اندازه کم شو
او اتمی کتلا چی دا یا ماس نمبر چی دی دا سلور اندازو بانی شیش مکسرا دا مکسرا کم شو نو کلا چی مکسرا یو الپا پارٹیکل یو انصر دلا سور کی نو دو پروٹانا او دو نیوٹران دلا سور کی نو کتلای تقریبا سلور پاندازا کمی گی اتمی نمبر دو پروٹان دلا سور کی دا ہوئی جنا اتومی نمبر داغ دو پاندازه چه کیگی دا مون سرا کمیگی کمان نیوٹران از این وقتی دلتا لیکو نو که دو سو پینزل سنزه سالو را تیلره کمان ما تا با نیوٹران معلوم شینه دو نیوٹران ما سرا یو سلو یو دیشو تیشو یو سلو یو دیشو نو 215 نه دا 211 لراغه نو دو خود پروتان کم شوی دی صحیح ده نیوټران به دت شی دو نیوټران هم کم شي یو سلو یو دیش نه چې زه دو لری کم نه د دو کې به نیوټران شمیر شي یو سلو نه شي نیوټران شمیر به سمری پیږي یو سلو نه شي کبل مثال مو واخلو یورانیم یورینی من سره دو نوی دغه اټامیک نمبر دی اتمی نمبر دی او د من سره 208 دی شته کتلوی نمبر یورینیم که چرته الپا پارټیکل د لاس اور کی الپا پارټیکل نو مثلا زیم چې الپا پارټیکل د لاس اور کی هیلیم هستا چې کوم الپا پارټیکل د لاس اور کو نو ما سره داسې عنصر جوړیږي چې داغه کتله باید سو اتومي نمبر باید شي نوی او چونکی سلور کمیږي نو دا باید 200 سلور دی شي نو د چا مونږ سره اتومي نمبر نوی دی دا د توریم دی تینا د توریم مونږ سره اتومی نمبر چې دی نوی دی نو دلته زیډ موږ سره 92 دلته زیډ ماینس 2 شو پالپا پارټیکل ایمیشن کې نو زیډ 92 ماینس 2 از ایکول ٹو 90 او دلته اے چې دی د اے یا کتلوی نمبر چې دی دا 238 او موږ ویلی چې کله الفا پارټیکل ایمیټ شي نو سلور ته باید زه ماینس کړم نو اے ماینس 4 نو 238 ماینس 4 234 نو کله چې الفا پارټیکل ایمیشنز کې اتومي نمبر به په دوه واحد په اندازه کمیږي او کتلوی نمبر با د سلور واحد په اندازه چې کیږي د موږ سره کمیږي همدارنګه بل مثال کوم واخلو د ریډیم بل مثال کوم واخلو د ریډیم نو ریډیم موږ سره چې کوم دی ریډیم دا 88 دی او 226 دی او کله چې دا الفا پارټیکل د لاس اور کوي الفا پارټیکل د لاس اور کوي نو دا سی عنصر به موږ سره دا کیږي چې دا غتو می نمبر باید کم شي شپږتیا او دا سلور باید کم شي نو دا 202 شي نو دا عنصر موږ سره توریم دی ناریډان دی بخای موږ هم غلط کړو دا موږ سره شی دا ریډان دی نو ریډیم چې کوم عنصر دی نو هغه په سیکنډ کې دی صحیح ده بیریلیم مګنیزیم کیچن سټاشیم بارم ریډیم دا سیکنډ کې دی او
સેકન્ડ એને છે ઓઝેલેરિકમાં વન એ બરાશી વન એને છે ઓઝેલેરિકમાં એટ એ બરાશી દાપ કમ એટ કીધે દાપ એટ એ કીધે ફેર મૂંગ દો આહી બંદા જબુંગ સર કમીગી સહી ના નો રેડિયમ છે તે દાપ તિશમાં બદલશો દાપ રેડાન બાંધી મંગ સર છે શો બદલશો રેડિયમ અતાતે દે પ્રિન્સિમ વાતે દે ઓ રેડાન છે તે દ આ તો મી નંબર છે તે છે મંગ સર દા મંગ સર સ્પાગતે નો કલા છે મંગ સર અલ્પ પાર્ટિકલ લિમિટ કી કી યો રેડિયેટ એલિમેન્ટ તે આ અલ્ફ પાર્ટિકલ લાસ ઓર કે નો તુમી નંબર કી બદો આહી દ ફરક રાજી ઓ કતલવી નંબર કી બસલો નો દે તબ મંગા પેરેન્ટ ન્યુક્લાઈયો પેરેન્ટ ન્યુક્લાઈ બદી તબ મંગયો ઓ દે તબ મંગા ડાટર યો ઇદોંગ છે ડાટર ન્યુક્લાઈ બદીતા વેકી